السلام علیکم ورونو څنګه چې تاسو راپته ده چې هر اختر مونږ چکر لرو داسې په دې اختر مونږ چکر لروان یو او زمونږ وس چې کوم منظر مقصود ده هغه د ګلګیتا او په دې ټایم کې مونږ شپره باندې په لاره کې راغله شامله په دې جومات کې شپه وکړه او داسې اوس دا ټول زموږ ګروپ دی او داسې دا ویو ورته راواړوه په دې زموږ شپه وه او ښه ښکلي د یخنۍ شپه وه ښه ده سور راغله کمبل هم تاوې کړې بیا هم پکې یخنۍ وه مونږ یو وختي و بس خو وختي وختي پاسېدې نشته کم سوری چې کو دی کمبل پاسېده پاسېده پکې نه نو زمونږ دا ګروپ پکې ټول کیپچر کا او دا موټر سایکل یې پکې هم په دانه دانه راوړل او بس داسې ورو ورو خپېس پکو او تاسو ته بلارې ما پکې رانولې خلک ونهېرېږي دیزی کی تی مونگا مخ کی شوخو سمونگا دی یو بایک کی پنچر راشی رونگا تیرا بس تیم که ولی خوب بودا سمونگا چی کرا ونی پنچر راگی نوان تا من تو بایک بود او ایلا گر رانا مخ جتا لیا دی پتا اینا لیا بس دا سو بازار کې مونږ سټیو کړو نو اول تم پنچرو لگاو ناشته ماشتم د سارو کړه او دا غینه بعد بیا مونږ خپل سفر جاری کولا دی
مست چې کار دی بھیا. چائنا دا پاکستان میں روڈ لیم ریڈی خدا وسرونو لینڈ سلائڈنگ شو زے پزے دا پکی ورک روانو ہر زے لگا دا گاڑی ولاڑو لینڈ سلائڈنگ بے صفا کو سلائڈنگ شو دا بیخی کندراتو نمونگا انتہائی کنفیوزو چی دا سقی سروانه دا نتقی زی که سلو کل زروانو زوتا ودره دا ما دا تپوسو گو مای دا کورونا چی ستا جول دی ما دا دی مقصد سا دا مطلب سا دا ما کس را تاوی چی دیزی که فیوچر کی ڈیمون جولی دو والا دی او دا دیز ما کو دیسی سا اهمیت نشتا نتی خلکو پیزان زی پا زی دا کورونا جول کردی او شڑ پراتا دی
نو چې کله هم ډیم کمپلیټ شو دا په ډیم کې ډوب شي نو د دې به حکومت موږ ته ښې پیسې راکړي. نو دغه یې موږ ته معلومات راکړي وو، موږ که تاسو ته نور څه معلومات دي جو هغه موږ سره شیر کړي. او خرو دا اوس موږ بیا چې لاس ته راورسېږو او چې لاس کې موږ ګیر کړو د خاورو طوفان مطلب سینډ سټورم، نو اوس ورته ګورئ تاسو هم زموږ سره وګورئ. نو ډېر ښه طوفان و، ډېر طبیعت یې راته ګورئ. ہارو دی کلپس نہ بعد من بندے اللہ تعالی پر یہ ایکسیڈنٹ رہا فدیرہ تا خیر کو خو موٹر سائیکل تا انتہائی زیادہ ڈیمیج شو نہ دین بعد موٹر سائیکل کے کار کو بل لکرا تا لگ خراب شو اہم ہسپتال کی تا کولا پٹائی مٹائی مولا کولا نہ دین بعد چ منگو دے گلگت پور بیا سر ریکارڈ نو کھڑا نہ دین بعد چ کم کلپس راجی اگینس ٹیم بس دے منگو گلگت کی ہم فائنلی گرگت پہنچ گئے بھائی. څنګه چې تاسو ولې درونه موږ گلگت ته راورسېدو، اوس به د گلگت نه موږ سبا دغه کوو چترال ته. چترال په نورې به ځو، نو چترال هغه ویلاګ به بیا په بل پارټ کې جوړو او دا یې پارټ ون شو. نو دا وګورئ ګایز او بل ته لږ انتظار وکړئ.